السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ زین تاسو روز تاسو ملګری حنیف الله ما یو ځل بیا تاسو ته مخاطب شو حنیف الله ټیکنیکل یوټیوب چینل به ساتم چې جوړ به خوشاله وای زما قدرمندو کتونکو نن ما تاسو ته خپل شین ویډیو راوړم دا چې تاسو خپل موبایل نه بیک اپ څنګه اخلي او ډیر په اسانۍ سره تاسو واسطه شي او اکثر باجی تاسو یې په خپل موبایل کې سره تصویران وباسي یا د کال هیستری سړی سره او سړی وی چیر د موږ سره بالکل په موبایل کې پاتې شي او یا سړی موبایل چې ته خرڅ کی او یا چې ته روک شي دي او بیا سره په سیم کې سیمانو کې اکثر د نمبر یا یو شي او یا د شي تصویرانی او هغه تاسو بالکل په اسانۍ سره بالکل بیک اپ پیغسته شي نو تاسو بالکل اسانه طریقه تاسو د ټولې طریقه په موبایل کې خیمه تاسو د ویډیو تر اخیره پورې وګورئ او دا ویډیو سکپ کوئ مو نو تاسو به ټوله طریقه زده کړئ اکثر تاسو نه موبایل کې سیم یا هغه ستاسو نه روک شي اکثر بیا تاسو یو یو نمبر بیا سیو کوئ او د هغې که تاسو بیک اپ واخلئ نو تاسو بالکل په اسانۍ سره نمبر یې بالکل تاسو سره سیو پاتې شي وي یا تاسو خپل ملګرو ته میسیج کړئ یا مطلب خپل پرسنل میسیج یا هر یو میسیج چې او یا تاسو داسې کړي چې په ګوګل کې تصویران ځان سره سیو کړي یا ویډیو سیو کړي نو هغه که تاسو په هغې باندې بیک اپ واخلئ نو بالکل په اسانۍ سره به تاسو سره دغه بیک اپ چې تاسو اخیستی وي تاسو سره بالکل هر څه او تصویران یې ویډیو یې دا بالکل جیمیل کې به تاسو سره سیو کیږي او بالکل په اسانۍ سره تاسو دا بیک اپ اخیستی شئ د ګوګل تصویران او ویډیو تاسو بالکل ځان سره په ګوګل کې سیو کړي نو هغه هم دغه شان تاسو بیک اپ اخیستی وي نو بالکل تاسو په بل موبایل کې هم سیو کیدی شي ګوګل اکاونټ کې نو دلته څنګه کولی شئ تاسو بالکل په اسانۍ سره کولی شئ او بس ډېر ټایم ونه ځای کوم ځم د ویډیو په طرف تاسو به راشئ خپل موبایل کې سیټنګ ته کله چې تاسو خپل موبایل کې سیټنګ کولاکو تاسو ته به داسې انټرفیس مخامخ راهي تاسو به لاندې راشئ تاسو ته به لیکلي اکاونټ اینډ بیک اپ یا به تاسو ته بیک اپ لیکلی یا به بس اکاونټ اینډ بیک اپ په دې به لیکي موږ ته داسې لیکلی وي سیټنګ کې تاسو بالکل داسې انټرفیس به تاسو ته راشي تاسو بالکل په دې بیک اپ ډیټا باندې کلیک کولای کله تاسو په دې بیک اپ ډیټا باندې کلیک کوئ نو تاسو ته داسې انټرفیس مخامخ راشي نو دلته تاسو ته داسې انټرفیس راغی کوم چې تاسو سلیکشن کوئ په دې کې بالکل په هغې باندې تاسو الاو کوئ که کوم سلیکشن نه کوئ په هغې باندې بالکل الاو اپ کوئ نو بالکل په اسانۍ سره تاسو دا کولی شئ تاسو پکې بالکل اپ کوئ نو تاسو اپ کولی هم شئ او که تاسو وایئ چې نه ټول دې موږ بالکل بیک اپ د دې واخلو نو بالکل تاسو دا بیک اپ اخیستی شئ بیا به تاسو راشئ بالکل بیک باندې به راشئ کله تاسو په بیک اپ رالی تاسو ته به لاندې داسې یو انټرفیس راشي بیک اپ ډیټا تاسو بالکل په دې باندې کلیک واخلئ کله تاسو په دې باندې کلیک واخلئ تاسو ته داسې انټرفیس مخامخ راشي تاسو به لاندې راشي ایپس دی پټو اینډ ویډیو دی ایس ایم ایس اینډ میسیج دی کال هیسټری دا ډیوایس سیټنګ دی ګوګل اکاؤنٹ ډیټا دی نو تاسو څنګه کولی شئ بالکل تاسو په اسانۍ سره دا ټول کوم ایپ دی پټوز ویډیو دی او که کال هیسټری ده او که ډیوایس سیټنګ دی او که ګوګل اکاؤنٹ ډیټا ده نو بالکل تاسو په دې باندې بیک اپ اخیستی شئ له پاسه تاسو سره بالکل بیک اپ ناو تاسو سره دا لیکلی دی نو بالکل تاسو په دې باندې کلیک اخیستی شئ کله چې تاسو په دې باندې کلیک واخلئ تاسو بالکل په دې باندې بیک اپ ناو باندې به تاسو کلیک واخلئ په دې شین پټه باندې کله چې تاسو په دې باندې بیک اپ ناو باندې کلیک واخلئ نو بالکل به تاسو سره چې څه ویډیوګانې کوم تاسو چې کوم څه سلیکشن اخیستی او بالکل تاسو په ګوګل کې سیو کیږي د شنو چې تاسو اکثر په جیمیل جوړ کړی او د بل جیمیل کې هغه اکاونټ تاسو هغه بیک اپ وکړئ نو تاسو له پاسه دلته کې خپل د اکاونټونه چې کولی هم شئ تاسو خپل کوم اکاونټ کې د جیمیل نو په خپل جیمیل اکاونټ کې به تاسو بالکل بیک اپ اخیستی شئ ما صرف دا خپل لیما په دې کې اخیستی دی نو تاسو بالکل په اسانۍ سره دا بیک اپ په خپل موبایل نه اخیستی شئ نو بس تاسو په خپل موبایل کې دا بیک اپ بالکل په اسانۍ سره داسې اخیستی شئ نو تاسو لازمي په خپل موبایل کې بیک اپ واخلئ او کله چې تاسو خپل موبایل کې بیک اپ واخستو نو چې اکثر تاسو موبایل کې بالکل تاسو په دې طریقه جیمیل اکاونټ ته بیک اپ اخیستی شئ
نو امید ساتم زموږ دا ویډیو به ستاسو ډېر خوښ شي. که زموږ دا ویډیو ستاسو خوښ شي خپلو ملګرو سره لازمي شیر کړئ، او زموږ د هانی پولر ټیکنیکل یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ، او خوږې به کنټین شرمانی کلیک ولې په آل باندې کلیک ولې چې زموږ نوې ویډیو تاسو تر اول ورسیږي، او زموږ د فیسبوک پیج چې دی هغه هم لایک کړئ فالو کړئ. هانی پولر ټیکنیکل پښتو. والسلام.